د ننګرهار امیر روغتیا ریاست د یونیسف او ګاوي موسسې په مالي همکارۍ د ولسوالیو واکسیناتورانو ته د 15,000 امریکایي ډالرو په ارزښت 21 موټر سایکل ورکړل. د امیر روغتیا رئیس مولوي امین الله شریف وایي د موټر سایکل په ورکړې سره به د واکسیناتورانو د ترانسپورت ستونزه تر ډیره حل شي. یو موټر سایکل زمونږ هغه واکسیناتورانو ته د خریداري شول راوړل شول. تاسو ول د غلري ولسوالۍ ته چاغي ولسوالۍ ته موږ د ترانسپورت سہولت نه لرلو، نو دا دوی موږ سره همکاري وکړله، موږ ته واخیسته. دا موږ هغه واکسیناتورانو ورکوو چې لري ولسوالۍ له دوی رسیدګي کوي، هغه ځکه ماشومانو لپاره د واکسینو ضرورت پوره کیږي. په ورته مهال ننګرهار کې د پولیو واکسینو کمپاین پرانسته شوه. د ننګرهار امیر روغتیا رئیس مولوي امین الله شریف وایي د کمپاین په دغه 4 ورځنۍ دوره کې به له 815,000 ډیر له 5 کالو کم عمره ماشومان واکسین شي. 4 ورځې به دوام وکړي او د کې به 815,000 او خوشه ماشومان به په دې کې واکسین کیږي او ټول ولسوالیو ټول اطرافو ته به زموږ ټیمونه رسیږي او په دې کې علما کرامو ته د ولس سپین ږیرو خلکو به موږ دا پیغام دی چې خپل بچي ماشومان باندې غږ وکړي چې واکسین ول سره همکاري کوي، روی باسي چې ته ماشومان د واکسین نه د پولیو نه پاتې نشي. د ننګرهار امیر روغتیا د کتلوي معافیت مسؤل ډاکټر حکم خان ګلابزوی وایي د کمپاین په دغه 4 ورځنۍ دوره کې به د 2509 ټیمونو له لوري ماشومانو ته د پولیو واکسین تطبیق شي. هغه ماشومان چې عمر د 15 کالو څخه ښکته وي تر نو پیدا پورې دغه ماشومان واکسین کیږي، چې دغه ماشومان به موږ په 2915 ټیمونو په وسیله یعنی 15,800 په شاوخوا کې رضاکارانو په وسیله باندې دغه ماشومان واکسین کوو. او خوشبختانه چې موږ په 11 ولسوالیو کې په دامه پوهاوي لپاره 1480 خزینه خویندې لرو چې ترڅو د پولیو واکسینو په مورد باندې خلکو ته پوهاوی ورسوي. د غرض د واکسین د ساتلو په موخه یو ګودام هم ګټه اخیستنې ته وسپارل شو چې 6 میلیون افغانۍ لګښت پرې راغلی و او چارې په 6 میاشتو کې بشپړې شوې وې.